بسم الله الرحمن الرحیم قدرمن ولیدونکو خوشاله و وسای چې را سره استای نن زمونږ د دې بحث موضوع ادبی انزور دی ادبی انزور باندې خبرې کو ادبی انزور څه شاده او موږ څنګه په ادبیاته کې انزور کارو انزور چې په انګریزي کې ایمیجینیشن هم بولي یا ایمیجی بولي قاموسونو د نیخان نقش او د تصویر او د عکس په مفهم باندې راغسته لري انزور په ادبياتو کې ډیر کاريږي د تصویر یا عکس په معنا هم راول شوې ده انزور د یو شي یا پیخو داسیو تصویر اخستل دی چې له سر حقیقت سره تړهول لري مهمه خبره په کې د حقیقت سره تړهو ده منګه چې وایو چې مثلا وونه کله چې وونه منګه وایو وونه برته منګه په خپل ذهن کې چې انزورونه د یو حقیقت لري خو کله کله ځنی زهنی انزورونه هم منګلرو بیا وښکه د دې منګووي چې زهنی انزور سمانه او عيني انزور سمانه ساکن انزور سمانه او متحرک انزور سمانه لکه مخ کې چې یاد شوه چې پارهبي کې د تصویر په معنا باندې انزور راغله دي خو خاې دا عکس معنا ورنکري ځکه اکثره چپته وای کوم گووي چې ک احمد راغ خپل حق به تر لاسه کی ک نه بار برعکس خپل حق نه به محروم شي یعنی تصویر کله چې د عکس خبره کوي چې عکس مونږ وایو چې کدا سکار ونه شو نو برعکس یعنی سرچاپا خدلته مونږ انزور په یو حقيقي معنا باندې کارو او یو خبره ده چې کله چې مونږ یو عکس اخلو دیو شي دا ټیکنیک کې اوس مثلا دا کیمرا لګېدلې دا څما عکس اخلي کله چې دا زما مخ عامق داسې ولاړې مديته مثلا زما خيلور ډول دی خو تر ازي چاپ مې دی خو تر ازي خو الټر سرچپه د عکس ما خستل کېږي ځما خيلور اخو ته دی او چاپ دی خو ته دی نو دا عکس مانا چې دا سرچپه خودل شوی دا هغه واځي دغه په ټیکنیکی ارخ کې ده اما کله چې منګره د ټولنیزو پیخود انکاس خبره کوي یا د انزور خبره کوي نو ال تزم انزور باید د حقیقت معنا ولري نه د سرچ په معنا نو موږ وایو چې انزور د فکر یوخه منظر کشيده مثلا یو شاعر و چې زب وړو کې کشماله پویلو ټو کې ګم چې ملي پټکو سره وړي د ګدرونو جهانان دلته موږ ګورو د یو یو منظر کشي شوي دا خپل فکر یې نظر کړی لري یا شاعر وایي چې کزم خان شهدا د افتاپ په کمان نه خې جم اسمان تا نک دم بار لک شبنم په دوش ته ګلو دلتړي یو خاصه منظرکشي شوه دا مثلا شبنم کله چې مونږ شبنم ته ګورو شبنم یو خاص لطافت لري یو خاص ظرافت لري یا ګل ته ګورو ګل ډیر ظریف دی کله چې مونږ و ګل د سټیزمنګ په ذهن کې یو اټر ورینه فضا یا یو خکولې فضا انزورېږي کله چې تاسو د یو خکول شي نوم اخلي په په ذهن کې یو خکولې انیکاس پیدا کیږي کله چې د یو مدهشیا د یو خراب شي نوم اخلي ا تاسو په ذهن کې یو بل شی تلقی کیږي مثلا ټوپک مرمۍ د ځنمرګې د یو په تاثیر پریدي وکاله چې تاسو د ګل بلبل برن چاپیريال خکولا دغه نومونه اخلي زمنګا اوساس اخلو زمنګا اوساس په ذهن باندې یو خت تاثیر پېدی نو موږ ویل شو چې انزور د فکر یو ډیره ښه منظر کشیده مثلا د یو برن منظر کشیده سو کوي یا په یو باندې غچ غچ پکچوب چپ دد کوم نه یو چون جوړاک راځي چې غچ واخلو چا وژلی چينارونه د کاروان سټابته بغاره د ویلی ب بیا پرشنل منځدريګي بلبل په اذانونو را بللی چينارونه وطن کې مدغم نه غاري چا و ډنګولي کاروان خو په زېپري د کوچی دلی چينارونه د چينار تصویر او د چينار انزور د کاروان سپ شایره کې ډیر خوله راغلي و مثلا مرغان دي راشي زمنګ غ... مرغان دي راشي زمنګ لپو کې دي زالي وکړي غرمه نختر نه لري کله مو چينار نه لري نو د د غار د نختر او د چنار خبره په څومره کولې انداز کې په څومره سمرخکولي ادبی پیرايا او سمرخکولي ادبی قريحه کې چي شويده نو دا یو ډېر خان زور دي زمونږ په کلاسیک دور کې زمونږ شاعرانو يا ترغي ودان دي شاعرانو زمونږ ډېر خو د کړې دي غالبا د دغه شعر دي چې په بربند کې غک دنچړو د چونون غوګید شي توا چون دي سره پیودي اشکولونه د خارانټوی غوري په قصیده کې تایوبت چې داسمنګل رغونی ادب دي څومره د خکولو د یو یو ماحول د یو چاپیريال د شپې دا کاسي شوی دی یا د بسرلیخ کولونکو بیا کړل سنگارونه بیا يولونل په دختو کې ګولونه زمکه شنا لا خون شنا لا منیش نیشوي ز تلسانځ مردي واغستل غرونه یني د غار یوخه تصویر غر چکل د پسرلي په موسم کې په په کلي موسم کې د پسرلي په ګلونو باندې په بیلابلو خسته او بوټو باندې شیندې یو تصویر دی همدارنګه د نیسان مشهاتي لاست مچېدو دي یني د پسرلي د مهشتي نهغه یني دلته وړي رخ کولی استعاره دا <مانا> شاعرن د ادبی انزورن <مانا> ندیر کار اخلي او خپل شعر ته په یو ادبی انزور <مانا> باندې په خپل ادبی انزور باندې خپل ورکي کدهغه چې خپل ادبی انزور نینو کېدې شي چې شعر هغه مر دغه ونلري نو انزور په ادب په شعر او ادب کې ډیر لوی ځای لري مثلا کل چې د تراژيدي خبره کوي تراژيدي هم شاعر په دسي الفاظو باندې ور وړاندې کوي دسي او ادبي انزور ور کوي چې کلیوی خو په ذهن باندې بد تاثیر 프리دي ولی هغه د تراژيدي د خپل انزور چي ده سره د دې چې تراژيدي خپل یو یو بد حالت ته خود خپل انزوري د خلکو په ذهن باندې چا تاثیر 프리دي نو شاعر یې لیکوال ورته ا ډیر ګټه سور ور کوي مثلا کاروان ساي بوچی د زړه زخم می د سری مالګي کمر دی راخټل پر د سپینو خکول مر دی د کابل زخم سندره ایرانوړه د باګرام سوروش لمانه مر ور دی ما زړه ور دی د می چې غناوري هو د کانو په خګونو کډ خبر دی چې له هند به وګمې د چندړ راوړي د پښتون د توتي مات هغه وزر دی په هډونو مبلا